अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम چې ټول به ښه یې او د صحت په جامه کې به یې. زما نوم نواب شاه دی او زه د eCom Guiders فاوندر یم او بیسیکلی زه یو e-commerce سیلر یم آنلاین مارکیټ پلیسز باندې یا آنلاین پلیټفارمز باندې به پروډکټ څنګه سیل کې د دې لږ ډېره ایکسپرټیز لرم. زما مین چې کوم جرنی د e-commerce هغه 2019 کې 2019 کې چې کوم دی هغه سٹارټ شوی و او هغه د لوکل پاکستان مارکیټ کې تھرو انسټاګرام او فیسبوک په ما پروډکټ سیلینګ کولی به دغه شان دراز باندې مالک شان سیلینګ کړي. بیا یې نه بعد انټرنیشنل مارکیټ امازون پلیټفارم باندې مارکیټ پلیس باندې ما ایز ا پی ایل سیلر ما چې کوم دی سرویسز پرووایډ ک پی ایل فریلانسر سوري دغه شان چې کوم دی ما امازون هول سیل اف بی ای باندې کار کړی دی او الحمدلله اوس هم زه د 2024 کې هم زه د امازون هول سیل اف بی ای بزنس ماډل یو سیلر یم او ورسره چې کوم دی لاست 1.5 year نه زه په شاپیفای باندې چې کوم یو موست ټرینډینګ بزنس دی نن سبا په ای کامرس کې په پاکستان کې او آل اوور د ورلد په هغې باندې زه ایز ا سیلر کار کوم او الحمدلله زما دوه داسې برانډز دي چې هغه یو ښه چې کوم دی پیس سره گروث کوي لګیا دی او یو ښه ریزلټ چې کوم دی هغې کې مونږه د الله په فضل مونږ جنریټ کړي دي. مینلی تاسو به اورئ چې شاپیفای لوکل ای کامرس دا ورډینګ به تاسو کافي زیات د تیر یو کال راهیسې زما د خولې نه یا دغه شان د نور خلکو د خولو نه تاسو اورئ. نو وټ از شاپیفای څه شی دی په دې باندې مونږ مینلی خبره کوو او دغه شان نو مارکیټ پلیسز دا څه دي او څنګه دا ورکینګ کوي په دې باندې چې کوم دی دا زموږ پورا یو پلی لیست او یو کورس ټایپ جوړوم تاسو ته فری او هغه تاسو د دې نه لرنینګ کولی شئ چې څنګه تاسو په پاکستان کې اور آل اوور د ورلد تھرو شاپیفای تاسو خپل بزنس چې کوم دی هغه کولی شئ. زه تاسو سره خپل سکرین چې کوم دی هغه شیر کوم. تاسو ته به د سکرین په تھرو چې کوم دی تاسو ته به زما سکرین شو کیږي چې وټ از دې کې به موږ شروعات کوو چې وټ از ای کامرس. بالکل بیسیک نه مونږه کوشش وکړو چې هغه خلک هم ځان سره واخلو چې هغه مونږ سره چې کوم دی د ای کامرس هغې ته څه علم نشته او هغې ای کامرس باندې as such دونه نه پوهېږي. ای کامرس ګورئ مینلی ویلې کېږي څه ته ای کامرس definition خو د دې ای کامرس is the method of buying and selling goods and services online. خو د دې زه تاسو ته چې کوم دی سمپل پښتو کې یو مطلب ویم نو هغه دا دی چې هر هغه بزنس هر هغه ډیل چې په هغې کې ته د انټرنیټ یوز کې هغې ته ای کامرس ویلی کېږي. دا ای الفابیټ چې کوم دی کامرس سره لګېدلی ای چې کوم دی دا ریپرزینټ کوي انټرنیټ. صحیح شو انټرنیټ کامرس ویلی کېږي فزیکل بزنس یا ټریډ ته. صحیح شو نو ای کامرس چې کوم دی هغه دی ټریډ یا بزنس تھرو انټرنیټ. هر هغه بزنس فور ایگزامپل ته په انټرنیټ باندې یو ګاډی واخلي یا خرڅ کړي د ای کامرس کې راځي ځکه چې تا یوز د انټرنیټ وکړه تا ذریعه د دې ډیلینګ چې کوم هغه انټرنیټ و. فور ایگزامپل ته په اویل ایکس باندې پاک ویلز باندې یا دغه شان په یو اس کې یو ویب سایټ دی زیلو پای کې خلک پراپرټیز اخلي نو دا انټرنیټ په تھرو کېږي هر څه. دغه شان چې کوم دی ډیفرنٹ وسته په دراز باندې پاکستان کې دغه شان په امازون باندې په یو اس کې په امازون باندې په سعودي کې په امازون باندې په یو ای کې د شاپیفای په کوم اني ویب سایټ باندې ته چې کوم د دنیا په یو ملک کې ته پروډکټ بایینګ اینڈ سیلینګ کې دا ای کامرس کې راځي. امید لرم دا به تاسو ته کلیر شي وټ از لوکل ای کامرس چې کوم یو ټرم تاسو اورئ زموږ نن سبا کافي عام دی چې لوکل ای کامرس سره یو ورډ لوکل ورډ یوز کیږي. ګوره د دې څه وروسته څه ساینس نشته. ته یو ملک کې اوسېږي ته یو ملک کې پاتې کېږي هغه ملک کې ته ای کامرس بزنس کې هغې ته لوکل ای کامرس ویلی کېږي. سمپل ایز دیٹ. ته یو ملک کې اوسېږي او هغه ملک کې ته ای کامرس کې دیٹ از کال لوکلی. فور ایگزامپل ته اوسېږي پاکستان کې ته دلته ای کامرس یو ویب سایټ ته شاپیفای په تھرو جوړه ته دلته بزنس بلډ کې دیٹ از کال ای کامرس لوکل ای کامرس. صحیح شو اوس که ته یو ای کې اوسېږي ته هلته کې دیٹ از لوکل ای کامرس بٹ دیٹ ډزنټ کریټ اینی ډفرنس. دا اوس فرق نه پرېوځي که ته پاکستان کې ته یو ای کې هم سیلینګ کولی شي شاپیفای باندې ته چې کوم دی په سعودي کې هم کولی شي ته په فرانس کې هم کولی شي ته په جرمني کې ته په بیلجیم کې ته په چې کوم دی په یو اس کې په یو کې هم کولی شي خو دې کې څه ټرمز اینډ کنډیشنز دي. صحیح شو دا به تاسو ته کلیر شوي. اوس د ای کامرس پلیټفارمز دي امازون
Lazada, eBay, Shopify, Etsy دا سي کافي تاسو به نوم اورېدلی WordPress, WooCommerce. اوس دې کې دوه قسمه تاسو چې کوم دی په دې ټرم باندې ځان پوهېږئ چې کوم کافي خلک کنفیوزډ دي په دې خبره کې چې what is a marketplace and what is website based selling. Those were different things دي. Like if I tell you what is a marketplace څه ته وایي؟ ګوره اوس Amazon دی صحیح شوه، دغه شان Lazada دی، eBay دی، Etsy دی، دا مارکیټ پلیس دی صحیح شوه. مارکیټ پلیس تاسو ورته ویلی شئ چې یو بازار دی صحیح شوه، یا یو پلازا ده، یو مارکیټ دی چې هلته نیم د هغه مارکیټ یوز کیږي صحیح شو. لایک Amazon دی دا مارکیټ پلیس دی، دلته به ته اکاونټ سٹور د Amazon په چې کوم مارکیټ دی په دې کې دننه به ته جوړې او دې کې نیم مینلی یوز کیږي د Amazon، مطلب کسټمرز تا ته Amazon راولي. په مارکیټ پلیس کې همیشه کسټمر چې کوم دی هغه مارکیټ پلیس تعالی خپل راولي، هغه مارکیټ تعالی خپل راولي. لایک Amazon تعالی په دې کیس کې تا ته کسټمر خپل راولي، تعالی بهر د خپل مارکیټینګ کولو as such ضرورت نشته دی مینلی په پروډکټ سیلینګ کې. خو ویب سایټ بیس سیلینګ چې کوم دی هغه ډیفرنٹ دی، Shopify د Amazon نه ډیفرنٹ دی ان ټرمز اف چې کوم د سیلینګ چینلز دي. Shopify څنګه ډیفرنٹ دی؟ Shopify کې به ته ځان له خپله کسټمر فایند کې، په Amazon کې ته کسټمر ځان له خپله نه فایند کې. Amazon کې کسټمر تعالی Amazon راولي، په Amazon کې تاته د مارکیټینګ ضرورت نشته. په Shopify کې به ته مارکیټینګ ځان له خپله کې، خو په Amazon کې په هر سیل باندې Amazon تا نه د هغه سیل 15% کمیشن اخلي. تعالی وایي که ته $100 سیل وکړې $15 دی کې فکس دا به ماته راکې، نورې خرچې هغه بیلې دي. په Shopify کې as such داسې قسمه سیناریو نشته. Shopify دا ته وایي ته ماته زما د منتلی بیس زما د سٹور چې کوم دی چارجز راکوه، ته you are free، ته هر څه په دې سیل کوه، ته چې کوم دی تا نه به مونږ ایکسټرا ایز کټینګ نه کوو. Amazon تا ته وایي ته ماته منتلی چارجز هم راکوه او ته ماله چې کوم دی تا ته د کسټمر راوستو چې کوم دی د هغې به ماته 15% کمیشن ته راکې. په Shopify کې تا هغه 15% چې کوم دی تا نه اخلي، هغه چې کوم دی بیا مونږ څه کوو په مارکیټینګ، په فیسبوک ایډز، په ټیک ټاک ایډز، په پینټرسټ ایډز، په ګوګل ایډز، په دې باندې مونږ سپینډ کوو صحیح شوه. ها په دې به پوه شوي چې ویب سایټ بیس سیلینګ کې چې کوم دی تاسو ته کسټمر چې کوم دی هغه Shopify یا WordPress یا WooCommerce دی تا ته کسټمر نه راولي، دې کې به ته ځان له خپله چې کوم دی هغه کسټمر چې کوم دی هغه فایند کې صحیح شوه. اوس دا څنګه فایند کوو؟ دا بای مینز اف مارکیټینګ مونږ کوو. دې کې مونږ ایډز چلو، دې کې مونږ فیسبوک ایډز، ټیک ټاک ایډز، دغه شان ګوګل ایډز، مختلف قسمه ایډز مونږ چلو. I hope so دې ځای پورې به ستاسو کوېسچنز ستاسو مایند چې کوم دی هغه کلیر وي. دې نه بعد اوس خبره دا ده پوټنشل چې یار دې مارکیټس کې په Amazon کې ډېر پوټنشل دی که په Shopify کې ډېر پوټنشل دی. دا یو کوېسچنز کافي زیات کیږي د هر کس نه. ګوره د دې کوېسچن باندې پهل تاسو ځان پوهېږئ چې Amazon کې پوټنشل ډېر دی که Shopify کې ډېر دی یا بل مارکیټ کې ډېر دی. پوټنشل نه هر مارکیټ ډک دی، خو د هر مارکیټ ته د انټر کېدو یو قیمت وي، هر مارکیټ ته د انټر کېدو یو کرایټیریا وي. که ته یونیورسټي ته تلل غواړې ته به خامخا های سکول یا چې موږ ورته FSC وایو 12 سمپل پښتو کې هغه به ته کښېنو هلته یونیورسټي والا تاله ایډمیشن درکوي چې د FSC د 12 پاس تا نه DMC وغواړي، د هغې مارکس شیټ تا نه وغواړي صحیح شوه. دغه شان اوس که ته Shopify ته راځې د دې خپله کرایټیریا ده. Amazon کې که ته US مارکیټ ته تلل غواړې د دې خپله کرایټیریا ده، UK مارکیټ کې خپله کرایټیریا ده، UAE کې خپله کرایټیریا ده. نو ډفرنٹ مارکیټس کې ډفرنٹ ټایپ کرایټیریاز دي. نو هلته چې کله هغه کوالیفای کړي نو ته هغه مارکیټ کې کار کولی شي. مونږ به په دې اوورال چې کوم کورس دی دا مونږ چې کوم سټارټ کوو فری زموږ د یوټیوب کورس، په دې کې به مونږ خبره کوو چې یار څنګه به مونږ د Shopify بزنس دپاره ځان کوالیفای کوو، څه هغه هرډلز دي چې هغه مونږ اوورکم کوو، څه چیلنجز دي، څه چې کوم دی دې کې فایدې دي، څه دې کې نقصانات دي. نو I hope so دا سټارټینګ ټاپک بالکل زمونږ یو جست مونږه کیک تھرو کو په دې ویډیو باندې انشاءالله را روان چې کوم ټاپکس دی کې به مونږ پریکټیکلی خبره کوو، پریکټیکلی به ایوریثینګ مونږ دلته کوو، په سکرین باندې به تاسو ګورئ. او I hope so چې تاسو به دا کورس at end of this course په تاسو دونه ایبل یئ چې تاسو به د یو Shopify یو ای کامرس سیلر به تاسو جوړیږئ.
Thank you.